ګرانو کتونکو څنګه چې تاسو ته پته ده چې ځای په ځای غلاګران سیوا شوي دي نو ګرنیټ صاحب را سره په خوا کې ولاړ دی ډېر لوی بریتونه دي او د دغه ګندګیرو خلاف چې دی نو دیم کوشش کوي او دغه قسم ته خلک په ده هم ډېر بد لګي ګورو چې دی څه ویل غواړي په دغې حوالې سره ګرنیټ صاحب غلاګران ډېر سیوا شوي دي څه ویل غواړي په دې ډېره مننه د دې پاک له خو به زه دا ووایم چې هر کار سړی کوي نو هغې له محنت پکار وي بلکل جی دا غلا چې دام بغیر محنته نه کېږي خو لکه چونکې دا کار ټیک نه دی یو سړی محنت کوي د حلالو نو در ورځ په قیامت را روانه ده هغې ته به ورځي هغې له به نو لکه ګوره یو شیز د سړي کمې پیسې په قسمت کې الله لیکلي کو ده صبر وکړو دا به خدای ورکړي خو دوی بې صبري کوي یا غلا یا شوکمار یا لکه ډاکمار هر قسم خلک چې دي لکه تاسو پرون یو ویډیو کړی و چې یاره دوکانونه والې شوي دي ما کتلې وه نو زه دغې خلکو ته وایم چې د الله نه وغواړئ او بلکل بل ته نقصان کو پردي سل کورونه روان کې خپل په یو نشي آبادولی بلکل او بله دا خبره راځه هغه علاقو کې م هره سړي ته دا وایم چې کله م غل ګیر کوې د سره نرمي مه کوئ بلکل نرمي مه کوئ لومبی په خپلې مټې سپکوئ بیا وروسته پولیس ته په حواله کوئ بلکل نو ځکه چې دا د معاشرې ناسوران دي آیسو والا چرسو والا پوډرو والا او کم چې دا فحاشي خورئ دا ټول د معاشرې لپاره یو نقصان دی د کشري کل لپاره هر سړي له دا سوچ پکار دی چې زه ښه کردار وکړم په یو علاقه کې نوم پیدا کړم خو په ښه کردار باندې پیدا کړم په غلط کردار نه یو سړی وي چا نه پېژنده نو جومات کې یو دسمات یې کړه نو هر سړي وپېژنده یو داسې پېژنګلوي یو داسې پېژنګلوي چې خلکو پړونو کې ناست دي نو پېژنګلو چې خپله پیدا کوی نو په داسې طریقې پیدا کوې چې په ښه طریقې پیدا کوې پردې حق وخي لکه د غریبو خلکو دوکانونه ووالي شو نو ته دې ته نارتوب وې هسې ته څه وې دا اصل کې د نورو کارونو نه او بلکل لکه همدغې خبرو لپاره دا دغه شوي یو کنی کو دی چرې دغه لار اختیار نه کړه نو الله پاک په دې د دې نه ښه ساتي بلکل خو چونکې دغه د عوامو په نظر او ګیرېږي دا به انشاءالله تعالی الله ګیر کړي او بیا توبې وباسي بیا هلته سپینه ټوپۍ هم په سر کړي بیا تسبیح هم ورسره لاس کړي بیا ته سم د جومات امام جوړ شوي یا نو د هغې نه مخکې چې یو سړی پکار دی چې ښه کردار ښه پېژنګلو ښه غم خادي مړه ژوندی کوي نو ښه خبره ده د غلطو کارونو انجام صحیح داسې وینې اوس پخوا خو به پته نه لګېده اوس خو دا موبایل دي هر سړي ته پته لګي روغ رنځور غلط دا ټول پکې پته لګي نو مهرباني وکړئ ښه کردار ادا کړئ غلط کردار مه ادا کوئ مینه محبت خپروئ نو مهرباني سوال درته کوم چې ښه کار کوئ چې غلاګانې مه کوې هسې ستا زړه څه وایي چې د روټۍ دپاره څو غلا کوي که نه دا نشیان دي او ایس او چرسو دپاره غلاګانې کوي ستا زړه څه وایي روټۍ خو جي الله وعده کړې ده د هغې دپاره غلا ته څه ضرورت دی رب وعده کړې ده چې زه به تاله در کوم نو چې رب وعده کړې نو هغې کې خو غلا ته ضرورت نشته تاله به خدای در کوي ښه د حلالو نه به در کوي صبر کوه خو دا نشیان دا ایسو والا دا خلک چې دي دا هر څه چې کوي دا دی کوي بلکل جی نو دوی سره څه معامله پکار ده بدی سره ټول بس کو زه ورته ووایم او که نه الحمدلله پولیس ورپسې داسې راغستې ده چې د ګنداو خلکو نه به عمل کې انشاءالله تعالی چې پاکېږي بلکل نن دی او که سبا دی نن به ګیر نه شي سبا به ګیر شي د قانون د سترګې نه نشي بچ کېدی نو انشاءالله تعالی چې دغه غلط خلک مه سپورټ کوئ د چا په ګاونډ کې چې د چا په دغه کې یا هر قسم پولیس ته اطلاع مخې سره کوئ چې بھائی دا سړی غلط دی یا کم سړی یو روزګار نشته دی سري کړی اچوي روزګار نه کوي کار نه کوي دیاړي مزدوري نه کوي ځمکه یې نشته او هغه سري کړی چې د کم ځای نه اچوي د دغه خلکو تحقیقات کوئ په ګاونډ کې او دغه خلکو ته یې په ګوته کوئ پولیس ته یې په ګوته کوئ انشاءالله تعالی زموږ ټولې مسلې به خدای پاک وارئ صحیح خبره ده نو ګرانو کتونکو هغه کسانو ته م وایم چې چرته م چا غل ونیو او د هغه مرستې وکړه چپ پاتې شو نو دغه هم په دغه غلا کې شامل دی کوشش وکړئ چې دوی باندې اول خپله مټ ګورئ او معامله ورته ختموي کني بیا پولیس والا دغه پیغام دی چې څنګه تاسو صفایي چالو کړي ده دغه شان دغه میشن جاري وساتئ او د دغه غلاګرانو ګندګیرو نه د دنیا خالي کړئ ویډیو مخکې شیر کړئ مونږ ته راکړئ اجازت د لوی الله په امان